د لکی مروت په میله مندرخیل کلی کې د سړک په غاړه په دغه میدان کې راټول شوي مشران روایتي لوبه کړکې کوي. د هر مشر په لاس کې کمان یا لینده ده، او دا مشر د لوبې د پاره کړکې یعنی غیسې تیاروي. ډېر دوستانه مې ته وکیل صاحب ورغوښتي وو، حالانکه زه ناست یم او بل ما ملګری ورسره ولاړ د وکیل صاحب ویل چې موږ سره به تعاون کوو راجوبه. د ناورخیل کلی سلوریا کلن ممنواز د تاریخي کړکې لوبې وتلې لوبغاړی دی. دی وایي چې د کړکې لوبې تاریخ هم دومره زوړ دی چې کله انسان د خپل خوراک پوره کولو لپاره غشې او لینده جوړه کړه، تیرکمان د انسانانو د ښکار او حفاظت لپاره په اولنو تجربو کې شمیرل کیږي. ممنواز په ډی خان ټانک او لکی مروت کې د کړکې لوبې د یو ښه لوبغاړي په توګه پیژندل کیږي. دا زه چې په شبت پیدل اتو کالونه، مطلب دا د نری و چې دا موړه ولو، خو دا د موړه قومي کیل دا چې مروت کیل آباد ده. دا شایسته ورسره دې چې ډی خان ضلع او ورسره د ټانک ضلع او دا د لکی ضلع، انشاءالله په دا چې یو کلی داسې نسته چې دا کیل نه کوي. خدا موږ یادونه مخ چې موږ پلارونی کو دا یو قومي کېل دا. دا لوبه ځوانانم کوي، خو ولې زیاتره مشران شوقیان دي. مشران ترې خوند اخلي، لوبه هم کوي او گپ شپ هم لګوي. دا دوستانه مې جنرال کونسلر ایډوکیټ عبدالمجید را جوړ کړی دی. دی وایي چې یو ټیم کې نه لوبغاړي وي او 25 پوینټس یا ټکی وي. چې کومې لوبډلې وړاندې دغه پوینټس پوره کړل نو هغه بریالي وي. دا موږ پاله ورته وایو کنه، دا ډیره دا د هغه ډیری په من چې 100 فوټ فاصله وي، 100 فوټ فکس، او دغه نشانه په دې ځای اخلو کنه. دا وګوره کنه، دا پوینټ له دې غنه پوینټ نه هغه کېږي، ناپ کېږي. دا اوس دوه کړکې په ولاړې دي کنه، نو دغه کړکې اول نمبر ده او دا دوم نمبر ده. دا دې پوینټ نسته، دا دې پوینټ کاونټ کیږي. که بیا بل کړکې دالته ورسره لګېدلې کنه، نو بیا به دې پوینټ کاونټ کیږي. په لکی مروت ټانک او ډېر اسماعیل خان کې د کړکې لوبې لوی لوی ټورنمنټونه هم را جوړیږي. په لکی مروت کې د کړکې لوبې شوقیان خپل اوزار لینده او غشي په خپل جوړوي، ځینې پرې ګلکاری هم کوي. بیره ورتای ونه بولی موږ پښتو چې ونه ورتایو، او بیره خدای وا دغه چې دغه غرو چې وی کرکړ وی د وړې وړې بیری وی دغه لرګینا ترکړان چې دی دغه مشتا، مطلب دا د جوړ کی پترشه جی وی بیا ان بعد موږ خپل دیتا په چاکو سره لا په رندي سره ورو ورو په شیشه سره ګرو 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 به برابر کو. بیا دا زید دال 500 نه مخ به د جناورو لپلونه کې دل اوسې دا 500 نه ورته ګړو. بیا په خپل لاس باندې یار سره برابر کی چې دغه ویټ ته ما لاس دغه ویټ ته زدا چکا وایس چا ول سخت وی چا ول پستا لامونه وی، او دا ور سره مطلب دا کڑک تا چې دا مخامخ دا کانې ولاړې دی ل شاته ولاړې دی دغه پور باندې سیخو د کدا ځانې پیژنې د ځانې په دا اردو چې ورتای سارس د کونچ دی کونج دغه وال پرونه دی دغه نادا باندې ورته جوړو دا پاشنه وو په ګیلو سره. او دا دی اوس پینې د دخت وای غیس سره کای موړه بولو، خو دا ته وای غیس دی دته موړه په پښتو چې وای لاس تړونه، یعنی لاس باندې تړلې لاس تړونه. دا چې د حکومت زیدا چې دا زیدا سي چکوي په ولې بیا په دغ لاس شونی دالته دا دغه شنوونه امن پاره ده. ممنواز وای چې کړکې لوبه د مروتو د تاریخي امن او محبت یو تسلسل ده. دا لوبه چې چرته هم وي هلته ځای خلک ډیر په مینه راغونډيږي، یو بل ته حال احوال وای او صوبتونه هم کوي. که څه هم حکومت د روایتي لوبو سرپرستی نه کوي، ولې بیا هم د لکی مروت مشرانو خپل روایتي لوبه کړکې تر دې دمه ژوندۍ ساتلې. د کیمرامن محمد رحمان سره آصف ممند، لکی FM88، میله مندرخیل، لکی مروت.